مرګرو د پروګرام په دې مرحله کې زلمی سندرغاړي چې مستقبل ورته سترګې په لار دي زه طارق حسین باچا لا چې ډېر ښکلې آواز ډېر ښکلې انداز او ډېره ښکلې څېره والله خدای ورکړې ده د رحمت شاه ساحل صاحب په دې شعرونو بلنه ورکوم ما چې ما پکې تل د پرهرونو جامې واچولې ما پکې تل د پرهرونو جامې واچولې په دې کوڅو کې ملنګي داسې اسانه نه وه او ما خو چې چغه کړه نو ټولې پښتونخوا واورېده ما خو چې چغه کړه نو ټولې پښتونخوا واورېده خدای خبر ولې رسېدلې در جانانه نه وه د ساحل صاحب په دې شعرونو زلمی سندرغاړي چې مستقبل ورته سترګې په لار دی طارق حسین باچا له بلنه ورکوم چې راشي او غزلې سندرې تاسو ته ووایي خوږې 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 Thank you.